زستار خاطره زما د خاطره زما د خاطره سه سمن وایا زستار خاطره هر سکول شم آکه د رواجونو بندونه دي او که د سمن با حدونه دي په دوړو غامړو لشم نه سمن نه تقدیر کی مینو تقدیر په خپل ځای خو سه تدبیر کور غواړي خدا می در تو ویلی چې زړه دولت کې غلامانو ته د خپل ژوند اختیار نشم ورکولې خو سمن ستاسو په ماحول کې دا ټکه په شونډو راوستل جرم دی او انجامې زه دا انجام پروا نه ساتم کله کله میمونې مې سوک ستا په مینه کې حلال کی نو بیا به ستا نامه زما په شونډو پوه شوې بچی انا خفا خفا اوه خفا خونه مور دولت دسترگو کتاب ویلیشی دستا موریم ما دستارا سترگو پا کتاب کی دغمتی کی خکاری موری اس نشتا تو ولی زڑا لزور وار کی بچی دستا پا غم پوئیگم دستا غم دستا من دا پار دیگا نا که دا مور پسترگو پا اخکیم بیتا نا خپل اولاد خندا لیدن غواړي خو که نن یو زوی د خپلې مور دپاره غم د ژوند ملګری کو نو بیا هم د مور د احسانونو بدل نشي خلاصولی څوک هم بچي که زما په وس وې نو ما به دنیا ټولې خوشحالۍ ستا په خپو کې امبار کړې وي زما خوشحالۍ ستا خپې دي مورې په کم کې چې زما جنت دی او زما په خیال د جنت نه غټه خوشحالي بله نشته بچي ستا له خولې او ستا له خبرو نه قربان